انتہائی محترم و مسلمانان ورونو مستاسو پوڑان دیر قرآن مجید آیات مبارک تلاوت کو دغا آیات کی اللہ رب ذوالجلال مومنانو تا مسلمانانو تا دا دعوت حکم کئی دا اللہ طرف تا دا انسانیت دا ربللو حکم کئی اللہ فرمائی ادعو الی سبیل ربی کا روبل خلق لاری در رب خبلتا بالحکمت پا حکمت سرا والموعزت الحسنتی او پخ واز و نصیب بہترین طریقے دواز و نصیحت سرا وجادلهم باللتی ہی احسن او بحث و کم مناظرہ و کردی و سر پخ طریقے سرا دی آیات کی اللہ رب ذوالجلال دا داعی دا پارا یعنی دا اللہ طرف ترابلون کے دعائی چورتوے لکی گی دا دعوت تبلیغ کار کئی علماء فرمائی دا دغی دا بارا اللہ رب ذوالجلال دے آیات کی و نور آیاتوں کے سو اصول ذکر کری دی اول نمبر دا چھ دا دعائی دے کے بے اخلاص ہوئی دا دا دعوت بنیاد چھ اللہ طرف تخرک رابلی دا دی بنیاد بے اخلاص ہوئی یعنی دا مقصود بس صرف اور صرف دا اللہ رضا ہوئی لکہ سنگ چھتا انبیاء کرام علیہ السلام دا دعوت بنیادو لا اسألکم علیہ اجرا زستاسو نا پا دیو دعوت باندی دا اللہ طرف تر بللو باندی بسہیلار خودو باندی صدا اجر و معاوضی مطالبہ نکم نگدی امید ساتم ان اجری الا علاللہ زما اجر زما مزدوری اگر پا اللہ باندی را اول نمبر صرف او صرف اخلاص بنیادو دا بردائی اولنے صفت بھی او دویم نمبر ہمدردی دے چھ انسانیت اللہ طرف ترابلی دا مقصود با دا انسانیت ہمدردی بھی چھر دا انسان دلوی تباہی نبچی دنیا کی دا سکو رہی یو سپے دا پور کس وزی کی خلق دا غیر بس کے دو کوشش کے نو دا خو انسان دے دا خو اشرف المخلوقات دے دا جہنم اگر خطرناک اور مستحق گرزی گی دے زب کوشش کم چی دے دا دغلوی تباہی نا دا دغلوی نقصان نا دا دغلوی مصیبت نا بچ کم تازو کہتے کہ یہ سلے روانی سیکل باندے روانی موٹر سیکل باندے روانی دا دستر دا چینو یا دا اڑو بوجے شاعت رزان سریخی او دا سوری شبی دا تپتہ نہیں دے روانی اگر نا دوئی کی سیزن روانی اس کے اسے کوری دے انسانیت انسانی ہم دردائی پا بنیاد باندی دے تا آواز ورکی دا سیز در نبوئی گی ردے غم وک ہم دغسی دلتے ہم دردی دے چی ردے جون دو زندگی تیری گی او دے تباہی طرف تور رواد دے دا جون دو زندگی چی کم تیری گی دگر در پار دے تباہی ذریعہ گرزی گی ہم دردائی پا بنیاد دے اللہ طرف ترابلی او دے غلوی خطرے نیگاہ گئی او درم نمبر شفقت دا با انسانیت باندی شفقت کیتا زکر یو مور وی پلار وی دا یو بچے دا بدی نمانکی وز دا دی بدی نمانکی ولو دا پارکل دا گزارا مورکی پیٹائی ام کئی واز و نصیحت ام مورکی ہر طریقہ خپلائی خودل تا مقصود سوی اگا شفقت وی دا سر نو دا دائی درین نمبر صفت بداوی چی دسر با دا دسلا بر شفقت دا جذبے نڈک او سلورم نمبر حسن اخلاق خا اخلاق و مظاہرہ بکی دتا کہ اسو دے بڑیر پخی طریقے سرا الفاظ بڑا دا محذب وی خستب وی مزیدار بوی دے با یو سوک کے ورطا تیز خبرم مو کی دا بر آگی دے تیز خبری جواب نو اور کئی پخی طریقے سرا بدا گا جواب بور کسی راگز لمحات نشی بدے سرا دے با بدی سی طریقے سرا دا غصر خبری نکی چاگتا یرا خو بس تا خو بس بیخی غرق و تبایی او سو خو بس دا شیخ عبدالقادر جیرانی سے بچے موسر آگ لمر گناہون و نپاک نا لکہ سنگ جزمون تبلیغی جماعت والا رنو طریقہ وی راشی پتہ بھئی ورتے اسو کو منزے نہیں کڑے دے گئی تو ورشی مزمون طور مسلمانانو انشاءاللہ چھ منز کو بڑی کڑے گئی دگورا اگر خیرخواہی وی ہم دردی وی او اگر طریقہ کار دغسی وی چھ اگر اخلاق والا لائن وی دا بد اخلاقی لائن نوی او پنزم نمبر دل سوزی دل سوزی او نرم خوئی دا جب و نرمی فقولا لہو قولا لینا اللہ رب ذوالجلال موسیٰ علیہ السلام و حارون علیہ السلام توئی فراون تا جتازو ورسی دا غصر پا نرم جب پا نرم لحجے کی خبری ہوگی
بل ورځ ما دا یو چا یو خبره واورېد یو کلیپ یې چا راولېږ نو دی ملام دی دی وایي تبلیغي جماعت باندې رد کوي نو غریب ته نور څه نه ملاوېږي خبره یې سره واغستله و یره چې دا خلک وایي چې د تبلیغي جماعت والا اخلاق وي د دوی جبه نرمه وي نو یې نه جبه چې نرمه یو یا منافق یو یې بل څه د کنځلو الفاظ استعمال کړي نو موږ دا غره قرآن یاد دی یو ځای نه قرآن مجید زما مقصود دا نه دی زه دا تمهید تړم زه نورو خبرو ته ځم دا صرف د تمهید په طور وایم ورنه په دې باندې ما هغه آیاتونو او حدیث مبارکه تاسو ته پیش کړې وې چې یو داعی ته د الله رب العزت حکم دا دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه دا ده چې په وخت د دعوت کې دی به جبه نرمه استعمالوي سختي به نه کوي سختی د مجاهد دپاره راغلی د دپاره نه راغلی د کار جدا دی دغه کار جدا دی د کار نرمی ده دغه کار سختی ده اول نمبر ډاکټر دوایی استعمالوي که دوایی کار ونه شي مرض لا علاج شي بیا هلته اپریشن وکړي سختی استعمال کړي برحال د پنځه صفات علماو لیکلي دي چې دا بر دای او قرآن مجید کې ادعو الی سبیل ربک بالحکمت خلق رو بلا د الله لارې ته په حکمت سره مفسرین لیکي د حکمت نه مراد قرآن او سنت د قرآن او احادیثو پر رڼا کې ته چې واعظ کې کله ته چې نصیحت کې کله ته چاته دعوت ورکې ته خپل بنیاد قرآن او احادیث جوړ کړه مستند څیزونه جوړ کړه دغسې مه کوه چې واقعات او کیسې ورته راځم کې راغې په بنیاد پر ہاں واقعات قرآن مجید هم ذکر کړی دی اول نمبر خپل ترغیب خپل دعوت اگر قرآن سنت په دلایلو سره خیستہ کا تو اگر طرف تیرا او بل داغی نه پس کې ته واقعات د تایید د پاره ذکر کیا کہ سارج نشته قرآن مجید واقعات ذکر کې هم د عبرت دبا خو اگر نه چې دلته شروع شي منبر تر وې خېږي او اگر جاهل بچه پر منګړت کیسو شروع شي ابل رزمی یو میلاد والا ربیع الاول ربیع الثانی کې زموږ مسجد شو سره په دې ټولو کې به کې اکثر وځلو کې نو دا یو جاهل ناس دی و د شیخ عبد القادر جیلانی رحم الله دغه صفات یې شروع کړې و یره جیلانی سے بس یو بډای راغلا ورته وی جیلانی سے بس ما یو زیو دغه روح هم لاړو یو جیلانی سے ټوپه هم نو پسر را پاسې دو پس پمند شو بس نو چې پمند شو ملک الموت سره یو غټ پند ارواح ور سره چورته و کده جیلانی سے براور سره ټول ورته ور گزار کوه تلاړه مې جیلانی سے ارواح غ پند را واغستو راوړو ورته ویل تم د خپل بچی روح واخله استاد بچی بس دغه کی دغه نور چای چوړي وغم ور سره درواخ ویل ملک الموت چلاړو نو الله ورته فرمایل چې سدي وکړه بس ول دغه جیلانی سے برا پسې و ټول مور وسل خدي وکړه چې دلته نه نه راغله بس دا کفر منګړت خسي یا دغه سره شیو په فلونو کې دالی رضی اللہ تعالیٰ دالی رضی اللہ تعالیٰ فضائلو کی گن احادیث را گلی دی داغی مناقب پس یہ حدیث و رسی رابط دی خود علی رضی اللہ تعالیٰ یاد حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ ما مرتبہ کی دغه سب من گڑت واقعی سن چرا وافیز و جوڑی کردی دی اگر دا الوحیت مرتبہ ترسی قرآن دا دین امن کی ادو الہ سبیل رب کے بالحکمتی خلق زان تمائی لکے مستند خبری ورتو کہ موزوی من گڑت کسی مکہو اچھا دلتے نو او غاڑی راکیا کی او جنجال باچا کسی کے او بل کسی کچ را غیر پر لا اصل لہو اس سا اصل نہیں دا غیر پا غریب کے بیر ایزار کے تبوس اور نو کی بس بیا دا غریب نخلو و تخنی بیا اور سر سر دا سی خبری مکوا بالحکمت والموعظت الحسنتی دویم نمبر بہترینی طریقے سر واعظ و نصیحت بہترینی طریقے سر واعظ و نصیحت سے دے علماء فرمائی دا اگر دے چپدی کی خیر خواہی وی همدردی وی حسن اخلاق وی نرم جبه وی ستا خبر په دلیل سره خسته و مزینه وی دویم طریقه الموعظه الحسنه خو کله کله خلق دسی بازی چغنه خو قرآن منلو ته تیار شي نه حدیثو منلو ته تیار شي یا یو سړی دغه واعظ او نصیحت منلو ته تیار نشي دی و نه مني بس دی هر موقع باندې نقطه چینهی ته ناسي دی په هر موقع باندې حق مقابلې تناسوی دے حجت بازی تناسوی نو جادلهم بالتی احسن دے رتا سر بدلیل سر باس کے مناظرہ کے اور سر مناظرہ ہوتے امام قرطبی رحم اللہ دے غایات دلان دے ذکر کی دے دین مراد مناظرہ دے بے علام شامی رحم اللہ لکی دا حق دا نصرت دا بار مناظرہ کل دا عبادت تی بلکی کل کل اوپر اسی ضرور شی ممخ کی داستے اوزل بحث گڑے اوزاغ موضوع تنور زنبیہ بے انشاءاللہ پاگی باس وجادلهم بالتي هي احسن او مخکی الله فرمای ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبيلي
ګور دا داعی ته دا وایي چې الله تا ته د ہدایت کوم لار درخولی ته په دې قائم اوسیږي، تا دې د دعوت کوم اصول درخولی ته په دې باندې کلک اوسیږي، ردې من خوځي یاره کله کله د سړي په ذهن کې دا راشي زمنه که زه د خپل حصول او د لاره لږ وخت لپاره پرېږدم کېدای شي دې زما سره لارې اختیار شي. لکه بعضې جاهل پیرانو قوالی شروع کړل دې لپاره ویل یاره دا هندوان په ګانو مانو باندې عادت دي او دا بعضې جاهلان په دې ډمتوب باندې عادت دي، نو که موږ ورسره دا ډمتوب شروع کړو نو د دې په مجلسونو کې بکینو کېدای شي دوی ایمان ترک ته راشي. چرسیان پوډریان دي که موږ ورسره چرس او پوډر شروع کړو هغه محفلونو کې ورسره رسول لوګي موږ هم شروع کړو هغه محفل د لوګو ولګو کېدای شي دوی زموږ طرف ته مایل شي. نه دا طریقه غلطه ده. ان ربک هو تاسو په خپل کار باندې قائم اوسئ. ان ربک دا سوچ مه کوه چې څوک ایمان راوړي څوک ایمان نه راوړي، ستا دا کار نه دی. ستا کار دعوت ورکول دي، ستا کار حق لار طرف ته یو سړی را بلل دي، دغه خیر خواهی کول دي، باقی ایمان راوړل نه راوړل د ستا په اختیار کې نه دي. ان الینا ایابهم ثم ان علینا حسابهم، ته دعوت ورکه باقی حساب کتاب ورته مونږ کوو. ان کلا تهدی من احببت ولکن الله یهدی من یشا، دا خو الله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي ان کلا تهدی من احببت، ته ہدایت نشه کولای هغه چاته چې تقواړي. الله د پیغمبر په خو خو چې خپل تر ابو طالب ته چې ډیر وخت د رسول الله صلی الله علیه وسلم نصرت او امداد کړو د پورا عربو دشمنی په سر غزدی و، د الله پیغمبر نه وخت چې د جهنم ته لاړ شي. اخر وخت کې ورته وم ویل ویل تر ډیر ملګرتیا دې را سره کړي په جهنم مې نه سود کیږي، بس غوږ کې راته دا کلمه وایي چې د الله سره حجت نیویشم بیا به دي زه ان شاء الله په الله باندې وخم. خو هغه ترې ورته اشعار ویل تاسو ته ما کله تذکره تبصیره د هغې تفصیلا کړو ایمان حیران وو. ګوره د رسول الله صلی الله علیه وسلم خو چې ایمان راوړي خو الله نه خو ایمان را نه، ته صرف لار خو دی شي. موږ خپلو طالبانو ته وایو یو ایرات التاریخ دی، یو ایصال المطلوب دی، ته لار خو دی شي سړی ہدایت په هغه ہدایت راوړو باندې نشي مجبورولی، هغه ته ہدایت نشي ورکولی، هغه جنت ته نشي رسولی، ده د الله کار دی. بل انک لا ان ربک بے شک رب سا ہوا عالم و اغا خپے جنی بی من اغا چالرا زل عن سبیلی چی گمرا شوی دے دلاری دا غلا و هو عالم بی المعتدین، او اغا ہدایت یا پتا خلق پلار باندی چی روان دی غم بیا موزی بی پی جنی تگوری چی لار پرے لگ دی. ستا کار بس دار پدی کلکو سی چا طرف تو ملان مکو ستا، او دا دائی کار بم داوی چی دا تو بخبل کار باندی پولونا اول اتمنان قلبی حاصل ہوئی. موسیٰ علیہ السلام دعا کی رب اشرح لی صدری ویسر لی امری، رب اشرح لی صدری، یا اللہ زما سینہ کھلاو کے زما پارا، ویسر لی امری زما کار زما پارا آسان کے، واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. گورا اول خبر ایسا کی اللہ زما انشرح صدر پہ ہوگی، یعنی زب دی خبر دا طولو نا اول ما تا اطمینان حاصل شي، اول زک لک شم پا دی خبر، نو تا جی بخبول خبر باندی کلک نی اول طرف تا دعوت ورکے، نو کہ دیشی اگر تا یہ خبر ہو کہ استا پا زین کی نرازی کہ دیشی تور سر اللہ را پریک دی پاٹلی پا بل طرف ورش. او دیم نمبر محترمو تمہید بطور باندی دا دعوت اقسام دی بے امت پا دو قسم دے، دی کافران و مومنان و طولو تا امت ویلے کی اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو امت کی داخل، وہ یو تو امت دعوت ہوئی بل تو امت اجابت ہوئی. امت دعوت اگر خلق دی چا ہوئی کافران دی اگوی من ایمان طرف ترا بلو اسلام طرف ترا بلو، او امت اجابت اگر دی چا ہوئی اسلام را وڑے دے دی اسلام پا دائرہ کی داخل دی تنن دی دیو تا دعوت ورکول. دیر خلق اگوی دنن بیانم چیز ما بنیاد سدے ابل عزم دیو جاہل بیان واؤ دو دیر تبلیغی جماعت خلاف بکواس کے لگیا دے، اب مولا نہ دے عالم نہ دے، بس پکر صحیح باندھے ٹوبو نہ مخ کی بس پیانو والوز دے خم خلو دبا دے شو ایو خیران ہوں تکی دے دیو تے سالنا حسین ہوئے سالنا حسین نہ دے خیران دے الگیا ہو تبلیغی جماعت دے دو ضرور ہے تو زاگا خبر اعتراض مگا اعتراضات ہو رہا تھا یو اعتراض رست اعتراضات ہوئے دلتی نہیں ہوئے یو اعتراض داگر اعتراضات ہو نہ داو ہوئی دا تبلیغان چمون ترازی نمون سے کافران در تخکارو تما تر سر پار رازی زما دروازے تر سر پار رازی دروازے ٹکے ولی دا کافران دی دیو سر ایمان نشت دے نو دی جاہل بچے پا دی خونو پوئی گی چی یو امت دعوت دے یو امت اجابت دے امت اجابت تم چکم دعوت ورکے ولی کی ادام پا دعوت دے ایمان سر تعبیر ولیش دیتم ایمانی دعوت ویلے کی گی دیتم دعوت دے ایمان ویلے کی گی دیتا ایمان والا دعوت ویلے کی گی امام بخاری رحم والا بخاری شریف کی زی پزے باندی ہم دغا سے ابواب لگ گئی ہم دغا سے تعبیرات اختیار رہی بلکہ کلر انہیں سے قرآن مجید را واخلا
صحابه کرام او رسول الله صلی الله علیه وسلم ابتداء بیت المقدس طرف ته مخ کوو مونږ وکړو بیا چې تحویل لقبله راغله ول بیت الله شریف ته مخ کې مونږونه وسکوي بس بیت المقدس طرف ته مخ کول هغه قبله ګرځول مونږ ورته کول دا منسوخ وګرځېد بدلته دي يهودو اعتراضات شروع کړل ول لکم مشران هم سمړ شوی دی بس کړل د دې وزیرونو کې مشکال راغی چې کم مونږونه دې طرف ته کړی دا هغه بس کیږي کم زمون پلارانو نیکونو چې هغه دې طرف ته مونږونه کړی دي دا هغه خلکو بس کیږي نو الله رب ذوالجلال آیات نازل کو قرآن مجید راغے او د دیو د اغه اشکال جواب وکړو د دیو د اغه اشکال جرد وکړو و ما کان الله لیزوی ایمانکم نه د الله تعالی چې زای کی ایمان ستاسو د ایمان نه مراد دل دیغه منزونه چې کومه دې طرف ته کړو نه د الله چې زای کی ایمان ستاسو یعنی منزونه ستاسو ګور اغه منزونه الله تعبیر له په ایمان سره او امام بخاری رحم الله امزه په ځای باندې بابونه لګی ان شاء الله به یو موقع در زغه پیش کبا چې صحابه کرام اعمالو طرف ته دعوت ورکي هغه په دعوت د ایمان سره تعبیرې بلکې قران هم نست یا ایو الذین امنو امنو اے مؤمنانو تاسو ایمان راوړی صحابه کرام بکی نه استل ویل راځي چې خپل ایمان خو تاسو کو ګوري په معاشره کې تاسو ګوري معاشره کې د مسلمانانو په معاشره کله د عقایدو بګاړ پیدا شي کله د تهذیب بگاړ پیدا شي کله اخلاقی بگاړ پیدا شي کله په معاشره کې هغه قسمه قسمه برایان راشي بگاړ پیدا شي د دې لپاره په مسلمانانو باندې لازم دي چې یو جماعت په دې کې وي چې دا خلک خیر طرف ته رابلي دا خلک د بدۍ نه منع کوي ولتکم منکم امه یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینهون عن المنکر قران وی خامخا پتا شو کې یو جماعت دسې دسې کېدل پکار دي چاغه خلق خیر طرف ته راو ملي او د بدی نه منکی همدغه مقصد د دعوت د ایمان ورته دې غریب نه چې تاسو کې دوی چې منبر ته راځي هم صرف دعوا مو جبونو باندې نظر یقین وکا کې یو مختدی خو چې ځان غره هم دیو خیال لري جب تلاس کو سفر را تراغلی د دیو دین هم د عوامو جبونو باندې د دیو مسلیم د عوامو په جبونو باندې قسم دې ټول ګورو هغه کلیپ یې چلیږي بل عوام ته وایي چې نن په تاسو باندې ډرون حمله کوم سامدار باندې کو پلاټ کې دکاندار قرضه چې مشن ممبر دی لپاره دی دا د اهل حقوق کار دی اوس تبلیغي جماعت والا ورته خرم جوړ شو کنه ځکه دا ټول د دې جاهل بچی دا ټول دکانداری خراب شو یو تبلیغي کې بزرا چې مسلې ته وځي او بدله مسله نو مسلې سره عوام دي جاهلان دي بسې د تګړي بکم طرف به پوزي نو بهرحال دغه اعتراض به زه دی تلا تر اوسه صحیح به ایمان کې نه داخل شوی مؤمن صحیح نه ګرځېدل اول تا ته ضرورت دی علامه اقبال وای تم تمدن میں نصارا ہو تو تہذیب میں ہنود اور ان مسلمان کو دیکھیں گے تو شرمائیں گے یہود مڑا دا زمون مسلمانی کو دس حد طرح دلے دا قسم دے گا یہود چمون گو گوری مون تہران چی زمون ملک مسلمانان سر ہے اسلام نشتا دے مون دے صحابی یو دیر لوی عالم دے قاضی فضل اللہ ایڈوکیٹ دامت برکاتوں لوی عالم دے لوی محدث دے لوی مفسر دے امریکی کی بھی ماں تے چاہے اکری پراولے گو نا کہ دیر خستہ خبر کڑے ہو ویل امریکی ته یو عالم راغلی او دورې وکړه ویل به ما سره ملاقات وشو مې ما ورته وویل چې وایه کنه امریکې دې څنګه بیا موندل وایي ما ته وایي چې خلاصه زما د دورې دا ده چې په امریکا کې اسلام شته دی خو مسلمانان نشته دی او په پاکستان کې مسلمانان شته دی خو اسلام نشته دی ګوره هغوی زموږ هغه بسګره هغوی باندې قهد راشي کوم څیزونه چا سره ورسی روی وباسي ارزانه خرڅ کړي خلکو خیرخواهي وکړي دروغ دوکه پراډ دا څیزونه نشته دی یو سړی په ټیم باندې خپل ډیوټۍ ته راځي په ټیم باندې ځي دلته 8 بجې کې ډیوټۍ په 12 بجې ډیوټۍ ته راځي اډو راځي نو زموږ خپل کار وکړه رشوت غلا ډم دا نشته رغه خلکو کې نو دا خو اسلام مونږ ته راځي فکر اخرت تصور د اخرت خدا خو صرف په اسلام کې نه بل دین کې نشته رې په دې وخت کې او دلته مونږ ټول مسلمانانو ویل الحمدلله خو زموږ معاشره کې چې موږ اسلام نشته رې دوکه دلته راغله غلا دلته دا ډاکه دلته دا د پردې حق په نه حق باندې وهل دا دلته دي چې سب رایان دي زمونږ معاشر ما قاضي صاحب وي ما ورته بل څه دوا وکړي چې الله پاکستان کې اسلام راولي او زمونږ په وطن زمونږ په ملک مسلمانان را پیدا کړي نو ول غتا ته دا ودر کې ورته پیدا بهرحال محترم مارس کو اول دغه دوه قسمه دعوت دي او دویم نمبر به محترم ده
عام خلقو د هدایت د پاره درې لارې دی بده وخت هر سړی د هدایت محتاج لري د اصلاح محتاج لري به د اصلاح د مسلمانانو د پاره درې لارې دی وخت اول نمبر دینی مدارس دي دا دینی مدارس په دې کې د علوم نبوت تعلیم ورکول کی په دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وارث یو سړی ګر خو په دې ته هر سړی خو نشه راځي بل دی باغ سوک راځي چې دولس کاله یو ور کې لس کاله دا لو دولس لس دولس کاله پروشي دا دې نه پس باندې ملاقات د جمعه ته مدرسې سره وي چې نور ته وروخ دا سلسله په دې سره وري اوس کې مولا پاریږي یو غزي دنیا دار کیږي مدرسې او جمعه سره تعلق نه وي خو په دې طریقې سره وبدین ختم شي کوم شي نو دلته خو هر سړی نشه راځي دویم نمبر خانقاهو نه دي په خانقاهونو کې تزکیه د باطن کیږي پیر او مرشد ته سړی ورشي الله الله وکي ضربونه ولګي د سړي د زړه او د باطن اصلاح وشي نن سبا دغه زم دې خلکو بدنام کړی دی اوس غټ پیر څوک دی حالان کې مونږ ته چې سلام راغی پیر هغه دی چې تر هغه مخې ته کینې الله درته در یاد شي پیر هغه دی چې تر هغه مخې ته کینې د دنیا سره نفرت د تا پیدا شي پیر هغه دی چې دلته کینې سنت طریقه هلته وګوري د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت ژوندي کېدل په خپل نظر او سترګو باندې وي هغه نه دی پیر چې هغه ته ورشي هلته دنیا داری ده دا پیر صاحب په مجلس کې کیناستې الله درته را یاد نه شو د پیر صاحب په مجلس کې کیناستې هغه درته خپل لویان شروع بس زه دا کار کوم او زه دغه سی یم پیران دا شه نه حتی چې یو پیر نه کرامت ظاهریږي زمونږ علماو لیکلي دي یو پیر نه چې کرامت ظاهر شي دا پیر د دې ظاهرول داسې معیوب ګڼي بدې ګڼي لکه یو زنانت ته چې حیض راشي ماهواري ورته راشي دا زنانه دا بد ګڼي چې دا دې ظاهر شي دغسې پیر دا بد ګڼي چې دغه کرامت دې ظاهر شي پیر دې ته ویلې کېږي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت مرتبې وي د شریعت مرتبې پیر هغه نه بس چې غوټه چوغې ما غوستي یو او بیا غوټه سام ورسره یو ګرځي یو بیا د عوامو مالونه په غلطو طریقو سره لوټي د سنتو نه خلاف یا عقیدې صحیح نه وي دې ته بیا پیر نه ویلې کېږي دا د معاشرې د ټولو نه لوی ګندګي او مردار هم دی بره لغه خپل موضوع په یوسف باندې بس دغه بیا ذکر وکم ان شاء الله دیم نمبر خانقاهونه دي او دلته ټول دنیا خو نشه راتله خانقاهونه ته بخاسي او ته قراشي هغه به ضربونه ولګي د باطن تسکیه به وکي دلته به چلې دغه سره واړی دا لارم دغه سره چې عمومي خلک دې ته نشه راتله او دریم نمبر لار چې دغه دعوت او تبلیغ ده اوس دا دومره اسانه لار ده چې ته هر سړی راتلی شي او دومره اسانه ده کې وسړې درې ورځې تر ازي هم راتلې شي کې وسړې صرف د جمعې پښو باندې راځي هم راتلې شي یل زمون تبلیغي جماعت د دې پر زمون مشرانو نصاب جوړ کړل هغه نصاب چې کوم دی هغه شپږ نمبر دی چې نمبر یو تبلیغي کې دل تر ازي دی د اصلاح د پر راځي ګوري د شریعت سو حصې دي احکامات دي مسائل دي عقاید دي ترغیب تر فضائل دي تبلیغی جماعت والا خپل مشران ورته ہدایات ورکی تاسو به عقاید نه چړی دی چا تاسو به مسائل نه چړی دلتی تاسو کار صرف او صرف ترغیب دے فضائل دی بس چمو امت دلتی راولو دلتی فضائل ورته بیان کو د جنت جهنم یره داغی سر پیدا شی اگر منز طرف تراغیب شی اگر روجی طرف تراغیب شی اگر دا علماء و مجلسونو طرف تراغیب شی اگر دینی مدرسو تا تیار شی دیزی تراشی و دیزی نداغی اصلاح ہوشی مخی دغر دعوت و تبلیغ بہنت او محترمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیم دلیل ان الاسلام بدا غریبا اسلام دا ناشناوالی بحلت کی شروع شروع اسلام دیر ناشناو او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غریبا کما بدا اگر وقت کی صحابہ کرام اسباب وسائل اور سر نو دا ہوئی سر بل سنو اگوی با ال تلال بخبل عمل سر بخبل کردار سر بخلق اسلام طرف ترو دا خبر جب دیو کول دا بناشنا ہوا بخلق کو بناشنا لگی دل خود دیو صداقت تبے کاتا دا دیو ہمدردی تبے کاتا دا دیو اخلاص تبے کاتا دا اگر پا بنیاد بلوی لی بادشاہان دا دیو نا متاثر کی درات لگورت وسیعودو غریباً کما بدا زرد چې دا به بیا هم د قصی نشناوالي طرف ته واپس شي ګورئ صحابه کرام هغوی محنت کوو تابعینو اسلام ته عروج حاصلو د فتوحاتو دور خو بیا یو دور راغی مسلمانان غافل شو خپل کار پرېښودو زمونږ د معاش مونږ په عیش او عشرت دنیا او مال او دولت کې ور دننه وتو مقصد هم هغه وګرځو
زمونږ د معاشره اسلامي احکامات ختم شو. مونږ باندې بادشاہان چې کوم مسلط شو بې دینه وو. مونږ خپله بې دینۍ طرف ته لاړو، زمونږ مشران کشران بې دینۍ طرف ته لاړه، په معاشره کې عملا اسلام ختم شو واپس. وسيعود كما بدا، واپس هم اسلام نن همدغسې ناشنا وګرځېدو. نن د حکمران په دروازه ودرېږه، اتر اسلام خبره وکړه هلته ناشنا ده. نن یو غټ سړي ته ورسې هلته خبره بیا ناشنا ده. او زمونږ دغه تبلیغي رونه نن په پوره دنیا کې چې د دې خبرې مظاهره کوي په پوره دنیا کې، او دنیا کم کم ګوټ وې دا تبلیغي ملګری خپلې پیسې راغستې. امی سړی ډېره دنیا ګوټ ته لاړ شي، یو د دنیا ځنګلات ورنه نه شو پاتې. د دنیا کم کم ملکونه دي، قسم دی بعضې ملګرو ماته کارګزاریا دی ورولې، ما چې اورېدلې زه ورته بیخي حیران شوم. د تېر ورځو کې یو جماعت راغلی و، بس ملګري ما سره ملاو شو، هغوی د یو ملک نه راغلی و. ما ته ویل قادیانیان لګیا دي او ډېرې په تیزې طریقې سره کار کوي، او یقین وکړه مخنیوی صرف تبلیغیان دي هلته چې هغوی خلک مخنیوی کوي واپس راغلي. قسم دی بل هیڅ ذریعه نشته راغلی. کفر لگیا دے، مشینری دا کوئی استعمال کی، پورا کفر طاقت استعمال کی. سید اسپتالوں نہ جوڑائی، پیسے ور کئی، روٹائی ور کئی. ابل رزدل تما کو دیو مل گرے لاگل ہو، اگر زمون دے پہنچ کے ہو اگر بڑے اٹھائی وان دیو بکم اقوام متحدہ دا طرف نے عمل کے ماں دے یاد کو ول التا دا ٹول لگیا دے ٹول. زمون سو کم نشترے جگہ خلق مسلمانان چې کوم پنو مسلمانان وغه مرتد کړي دي، کافران کړي دي بولي. ما ته وی ال ته په علاقه کې که څوک لګیا دي صرف تبلیغیان به وګوري چې یو ځکه لګي بل ځکه. اگر خلکو ته پیسې هم ورکي، اگر خلکو اکرام هم وکړي، سن زور ته ورکي، خلک ځان طرف ته راغیب کې اسلام طرف ته راوځي. یقینا د دې رسول الله صلی الله علیه وسلم سفر مې فتو بالي الغربا، مبارکباد دې دغه غربا او د پاره دغه دې مزداق په دې وخت کې کامل مزداق تبلیغي جماعت ولا مګي. فتوبا للغرب، زندہ بہار تی دغه خلق خوشحالی در دی خلق را پارا چی دیو پا دی وقتی لگی ری. فتوبا للغرباء الذین یصلحون ما افسد الناس من بعدی من سنتی، چی دیو لگیا دی دیو صلاح را ولی کم خلقو چی زمان طریقہ گڑا وڑا کڑی دا غر صحیح کئی. دی زمان معاشرہ کی مو گرا، دی زمان معاشرہ کی بسو خلقو قبرونو تسجدی لگی ولی دی تبلیغان را پاسو اللہ گئی. زمان دی معاشرہ کی دغه سی حالتو ویل بیزان ته مسلمانان پرون باندې مسلمانانو قسم دی د الله سره شریک وګرځول. نن هم پکې بعضې جاهلان لګیا دي هغه طرف ته بیا راکړي. زما والد چې خپله ما یاد شي، زما شپږمې درجې کال و، ما یو ځای کې وړوکې هم زغه وخت ما ختم وکړو. زما والد صاحب اوس وفات شوی، الله دې مغفرت نصیب کړي. ده ته پته لګېدلو دې ختم بس په ځان راورسو. زه وم دعا نه مخکې د بیا بیان وکړو. سو مشرانو سره نور راغلي وو تبلیغیان، بیا په هغې کې خبره کوله، د تبلیغ خبره کوله. ویل مونږ ته یاد شي، زمونږ د علاقې خبر چې خلک به راتلل دلته بابا جی مسجد ورته وي، دلته به سجدې لګولې، مرادونه به غوښته، اولاد به ردې نه غوښتو. هغه بیا کیسه کوله، ویل زما تره رور و، زما تره یادو. ویل هغه سي روزه کې چېرته تبلیغیانو سره لاړو. ویل بیا هغه چې سي روزې نه راغی، جومات کې اذان ویل، چې جومات کې اذان ویلې و، زما والد صاحب خپل تره یادو. ویل هغه زما پلار ته راغی، ویل هغه ته ګیله وکړه چې ګوره ستا بچي اوس جوماتونو ته ځي، اذانونه وایي، مونږ شرمای اوس. اته په دې باندې ځان بد ښکارېدو چې زما د خاندان یو کس لاړ شي جمعه کې اذان ووایي. او نن د تبلیغ برکت اوسه دلته ناست یم، الحمدلله پګړۍ مې والد ټول ژوند او زندگی همدغه هلته تر بیان هلته بیان هلته بیان ټول ژوند همدغې سره وتړلی شو. معاشره کې هغه فساد چې ختم کړو، دا تبلیغي جماعت ختم کړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په توبه ردیو د پاره زنده باد دی، خوشحالي ده. محترمو، د تبلیغي جماعت وخت ډېر کم دی، زه ډېر په اختصار سره ځم. دا تبلیغی جماعت چې کوم زموږ په معاشره کې ده، مولانا الیاس کان دهلوی نور الله مرقده، دا د دارالعلوم دیوبند طالب العلم په 1326 هجری کې د دارالعلوم دیوبند نه د دورې حدیثو د شیخ الهند محمود الحسن رحمه الله شاګرد او مینا شاګردانو کې، او د ده په زړه کې یو درد و د امت. حالات یې کاته د میوات پوره پوره کلي دا کافران شوي، مرتد شوي، هندوان شوي. دی یو تحریک شروع کړ تبلیغی جماعت او انتہائی پسادگی سره. خو د دې جماعت نصرت چې کله دی ورغ خپل علما او مشرانو هغوی ته کار وړاندې کول، زه دا کول غواړم. د ټولو نه اول شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحم الله بذات خود ور سره تلے دے پر ګرځېدل دے ور سره بستر غستر مانن کتا بذات خود ور سره. زمونږ علما دیوبند چې کوم لوی لوی علما او دغه زمانی په خپل ور سره ګرځېدل دي،
بلکې کله چې اولنې جماعت دی په هغه زمانه کې افغانستان ته لګو مولانا عبید الله صاحب ردیو مشر کړو شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدینی رحم الله ورته یو خط ورکو خپل هغه شاګردان چې د افغانستان کې دارالعلوم دیوبند نه دور حدیث کړو هغه زمانه کې دیو ته خطوط ولېګل ویل تاسو ردی ملګرو تبلیغی جماعت والا نصرت وکی او تاسو ردی ملګرتیا وکی د خلکو دروازو دروازو ته را خبره ورورسوي د جماعت متعارف کړي مخکې د شیخ الاسلام په حکم سره شوی بلکې مولانا منصور احمد نعماني صاحب ډېر لوی عالم تیر شوی دی ډېر لوی عالم دیوی د استاذ مولانا نورشا کشمیری رحم الله دیوی زه چې کله د هغه مخې ته کېناستم د هغه د علم چې ما وکتو د ده په موجودۍ کې ما د بل چا علمي روب او دبدبه نه ده منلی ده ته الله ډېر لوی علم ور ویل ما د شیخ مولانا نورشا کشمیری رحم الله علمي روب او دبدبه چې کله ما وکتله د دې په موجودۍ کې ما د بل چا علم او روب نه دی تسلیم کړی خو دیوی یو شخصیت دی مولا الیاس کندیلوی نور الله عمر ویل زه چې کله راغلم د مخې ته کېناستم کله چې د مخې ته کېناستم د الفاظ دادی دیوی وی کله چې زه په خدمت کې حاضر شوم تو محسوس ہوا کہ اللہ کی طرف سے ان کو ایک ایسا علم عطا ہوا ہے جو مدرسہ اور کتب خانہ کا علم نہیں زجر د مخې ته کېناستم ما د دنس محسوس کړه د نورشا کشمیری نه وروسته که کوم شخصیت د منلی دی اقرار یې کړی غیر مولانا الیاس کندهلوی کړی دی او دی وایي د علم د مدرسې والا نه و د خانقاه والا نه و دا وهبي علم او دا د الله عطا و چې ده ته یې ورکړی و د ته زړه کې وراچولی و دا الله ورکړی وهبي علم ورته ویله کېږي په قسم سره ناسې او دی وایي چې کله دی وفات شو بیا دا علم ما محسوس کو په مولانا یوسف کندهلوی رحم الله کې الله پوره په پوره هغه ته رمنتکوي او دغه سره سلسله روانه ده مخکې چلیږي او محترم وو دا جماعت هغه وخت نم علماء دیوبند نگرانی کول وسم کوي تاسو کې یاد وساتئ یو طبقه غره تبلیغی جماعت د علماء دیوبند نه جدا کولو کوشش کوي و یره علماء دیوبند زموږ استادان دي بلکې زموږ د شیوخ نمونه یادای هغه موږ استادان دي حدیث هم دا وی نه ویل قران هم دا وی نه ویل خو یره تبلیغی جماعت والا چری دی کافرانه قائل لري نوز بالله د دې کار غلط دی نوز بالله دا جو حلو نو ډېر جاهل بچی ته تبلیغی جماعت او علماء دیوبند د پخپلو کې لازم ملزوم دي د کله دی بل نشي جدا کېدای تبلیغی جماعت مشن انتخاب علماء دیوبند کړی دی د تبلیغی جماعت عقاید نظریات اگر کم چیرې علماء دیوبند دي د تبلیغی جماعت نگرانی مخکې علماء دیوبند کړی دی اوس علماء دیوبند کړی د تبلیغی جماعت د هندوستان کې تیر دی کرونا کې په حالات راغله زموږ د جمعیت علماء هند دارالعلوم دیوبند هغوی کلک په کلک باندې ودرېد حکومت ته دمکی ورتلله مونږ کل کر تحریک چلولو ته تیار یو کې تبلیغی جماعت هم لږ وچړو دلته پاکستان کې تبلیغی جماعت د کرونا په حالاتو کې چې کله راګیر شو حالات نو په دې ملک هم جمعیت علما اسلام ورته ولاړو مولانا فضل الرحمان صاحب ولاړو ما د خپل بعضي مشرانو نه واورېدل چې زما ورسره ملاقاتونه وشو ویلکم ځکه چې مونږ ته مشکلات پېښو جمعیت علما اسلام زموږ په شا باندې ولاړو د خپلو کې د یو بل نه جدا کول بالکل دا داسې ناجایزه خبره ده سر نشي کېدلی د یو جن علماء دیوبند په نن هم کلک ولاړ دي یو فرد غلطي اگر پوره جماعت ته نه منسوخ کیږي افرادو غلطي شته لري هر چا کې شته په هر جماعت کې شته لري دا ابوبکر صدیق او عمر فاروق نه دي راغلي په دې زمانه کې دا 1500 صدې دا خپل ځان په پیمانه باندې و تل بیا بدرته نو بنیادی طور محترم ما تمهید دی اعتراضات تړو هټه ملاړو اول نمبر کې اعتراض چې دی وکي یو اعتراض دی دا رې وای امی سړی تبلیغ نشي کول هلکه ولی تبلیغ نشي کولی امی سړی وای علی رضی الله تعالی امی سړی چې په تبلیغ په جماعت کې ولی دو نو هغه جماعت نه وویستو زه هغه روایت درته ویم وای علی رضی الله عوامو ته دې په دې انداز سره لګي جاهلان وای امی سړی چې کله په جماعت کې په تبلیغ ولی دو نو علی رضی الله تعالی جماعت نه وویستلو اگر یې زه تاسو ته ویم تاسو یو اورئ په خپل انصاف وکړئ زما سره تفسیر قرطبی دی صفحہ نمبر 300 ده روایت کړی دی ابوالبختری قال دخل علی رضی اللہ عنہ المسجد علی رضی اللہ عنہ جمعات تا داخل شو فإذا رجل یخوف الناس یو سڑیو چی خلق ہے یرول فقال ما هذا علی رضی اللہ عنہ فرمیل دا سدی قال رجل یذکر الناس خلق ورتویل دا یو سڑی دے خلق تا تذکیر کئی واز و نصیحت کئی درس و تدریس کئی فقال لیس برجل یذکر الناس دا تذکیر نہ کئی واز و نصیحت نہ کئی لیکنہ یقول ګورا دیو سوی تبلیغی دل تبلیغی جماعت ولا ملګری امید دل تواز نصیحت کوي علی رضی الله تعالی سوی دا ول
لیس برجل یذکر الناس دے تذکیر نہ کہی چاہتا بلکہ لیکنہ یقول دے وی انا فلان ابن فلان زپلان کے دپلان کی زوئے مخبل تعریف ورتے کہ فارقونی ماو پہ چلے جماعت رخبل تشہیر ذریعے گر زولے دا جماعت رخبل شہرت سے گر زولے دے علی رفع ارسل علیہ کسے ورتے ولے گو روے گو تو فقال اتعرف الناسخ من منسوخ ورتے ولتا ناسخ منسوخ پہ چلے فقال اللہ اغویلنا قال فخرج من مسجدنا زمون دے جماعت نوز ولا تذکر پی دل توازو نسید مکہ دا پورا روایت تے مار دیونا ریسی پیانو نا بریلیانو نا شپک کالا وشو مار دیونا تپوس کلو دی روایت پسند کی ابو البختری قال دخل علیو دا علی رضی اللہ عنہ نقل کون کہ ابو البختری دے او دا ابو البختری پا بارک اول نمبر دا زمون دا اسماء و رجال کتابون دی تحذیب و تحذیب دا دی درم جلد سپن نمبر 88 دا دے وی ولم يسمع من علی شیئا ابو البختری ملاقات دا علی رضی اللہ عنہ تن ندے ثابت نے ورنہ سوری دی قسم دے پنج شپک کالو وش مار دیو نے تپوس کلو ماور تل ملاقات ثابت کی سند کی انقطاع او منقطع حدیث ضعیف وی تر وس پوری دج خاموش دی کنا دج خاموش دی یو اوف نہ دے کڑے زما جواب یو اوف نہ دے کولے ایم نش دگرنگ دی نور کتابوں نے لکھی لی خبر حال روایت کی تاسو بیا وګورې دویم خبره پر روایت کی دویم خبره ورته انا فلان ابن فلان زپلان کے دپلان کی زویم دا خپل تشہیر ذریعے گرزے دلی علن کی زمون جی عالم راش مونږ یہ تعارف وکوا اپ خپل خپل تعارف نہ کی مونږ وکوا لیکن تبلیغی جماعت والا طریقہ سدا تبلیغی جماعت والا چی مقرر راضی دا غید نومم چاہتا نہیں پتا یا مرکزوں کی بتا سو کتلی راش پر منبر کی بیان نو کیسی اور دریم نمبر دیو دا رواز و نصیحت والا ٹکے روالی پہ تبلیغانو یو رو لگی خود جاہل پیرانو تے چیو گوری دا خپل جاہل پیرانم چواز و نصیحت کی پہ ممبرون ناس ما اور طویل قسم دے ایک پیسد پہ کی مولیان نیل مائی دا دی پیرانو محاسبم زکم ستاسو پہ اصولو باندی دا ناسخ منسوخ پہ باب کی زور نتبوس کم دا پیرانم یو ظلمات ترا مقامخ گئی قسم دے دغسی شویر سمم بکمون عمیون فہم لا یرجعون فبوہت اللذی کفر خلی بندی شویر تروس پوری مات جواب ندے رکڑے او انشاءاللہ دا قیمت دا سبا پوری رکھولے منش انشاءاللہ یو ملائی را تکلیبونوں کو تقریباً نرن نچے ست سال مخ کی خبر ادا منگیت شروع شروع کال دوم شروع کارم شروع کرد ما توی سے پلان کے تعروف ہے کمار تو ٹھیک دجیو آئے خدمت ما توی تاسو دیر لوئی محنت کوئی ما توی جی خواہ جزاک اللہ ما توی یو کار غلط کوئی ما توی انسان پھر تبلیغان و حمایت کوئی تاسو دا ٹھیک نہ کوئی مونگ نے سکس میں مدد گواڑی سکس میں تعاون نہ گواڑی سکس میں مونگ در سر کو مالی جانی ہر قسم خدا شیمہ کو مہنتل مل گریا سو اجر ولی نکو ماں تو ادامی دا پارا تبلیغ شترے مہنتل ولی نشترے مہنتل ترہ تو ہوئے چاہمی با تبلیغ نکی ویل نبی کر مہنتل سوک بے کے ویل عالم بے کے مہنتل دا امی او دا عالم پہنس کے پیمانہ سر زبا امی او عالم سنگ پہ جنم چی دا امی دا عالم دے ماں تو ہوئی عالم با بدی پہ جنو چی دا تا دا ناسخ منسوخ احکامات ورز دے او چور تا نوی ورز دے امی دے چور از دو دے عالمو مورتل تخو مولائی کنا دخپل جماعت مناظر ہے مانتو یاو الحمدللہ مورتل زر میں دو درے تبوزو نکو ترہ تا جواب راک پدی زبستا علم تسلیم کم ما تاویل ولی جمعی ٹیم دے روست در سر ٹلی بون کم قسم دے وکا لوسی در روست پوری واپس ٹلی بون ندر آگل زمان پسی ٹلی بون ورطو غیر اپسی داد کم بلکہ ما اور دوئے لکی نورا سئی زب تاسو کی جی کم مولائی مولام را مخامک کی پنزل شل سوالات تر ناسخ منسوخ کو قسم دے کری مولیانو تو مورزی صرف تبلیغی جماعت باندی دا غور پٹ کے اخبر جاہل پیران در نہیر جی او سلورم نمبر تبلیغی جماعت والا مواز و نصیحت نہ کئی ما مخ کی ویلہ تبلیغی جماعت والا اگر شپک نمبر دا رئی کاری پاکی کی دن نوزی کی صرف ترغیب ورکی خلقو کی آگا جذبہ پیدا کئی او بل اعتراض دی ادا کئی ہم ددی سر لگے دلے وہ یار حدیث کی راضی لا یقص الا امیر او مامور او محتال واز و نصیحت بن کئی مگر یا بے حاکم کئی یا بے عالم کئی یا بے متکبر کئی چلے حاکم ہم نہ دے عالم ہم نہ دے دے امی دے اگل تیود رہے دو واز و نصیحت کی ندا متکبر دے تکبر دے وجہ نفاسے شیخ الحدیث مولانا زکریہ رحمہ اللہ نے چاہتا سوال لوگ اور دیر عجیب جواب ورکو اور تو بالکل ٹک دا غیر عالم دا پارا ہوا عزانہ و خطیبانہ انداز سرا یا دا قرآن و سنت پا نصوص سرا بیان کول جائز ندی کبھی او امی سڑے دغسی کبھی پا عزانہ و خطیبانہ انداز سرا
یا دا قرآن و سنت پا نصوص سر دے واز و نصیحت کے بیان کے دے یقیناً متکبر دے بے اور تلکی وی تبلیغی جماعت چھ نمبر مقرر کری دی پدے چھ نمبر کے دن تبلیغی جماعت والا خپلو کشرانو تر دے خبر تاکید کئی ہدایات ور تکی تاسو بد چھ نمبر نہ باہر نو زئی ستاسو دائرہ کار چھ نمبر دے خطیبانہ طریقم نہ دا واز ستاسو کار دا قرآن سنت نصوص ہم نہ دی ستاسو کار مسائل ہم نہ دی ستاسو کار دلائل ہم نہ دی ستاسو کار صرف تغلیب تبلیغ دے چھ نمبر کے اندر بس ورتوی کہ یہ عوامی دین اوزی یقیناً دے متکبر جوڑی او یقیناً دے دین نسبت بیا تبلیغ جماعت تے صحیح نہ دے دار دے کس ذاتی غلطی دا اللہ دی پاغا رحم او کی اصلاح کول پکار دی شیخ ول زکر زبردست جواب ورتور کرے او بل بدی باپ کی اولی دا خبر چې دیونه د پوسو کې د تاسو د پیران جاهلان چې مولا د سره وینا نو دای ولي کې صرف زما تبلیغی درته در پیا چې به خپل جاهل پیر در نه یی چې دلته دوه غنټه لګي غړې وړې وای به چې بدعت دلته خورای به چې دلته قران او سنت په خلاف باندې درس ورګه در نه ولي هیر چې صرف تبلیغی جماعت تاسو پس درو کې دي او تاسو پس درو کې څه کړي ته ټول عمر پیسې دغه مولا وجه مردار وس کتون او پیسو واته ته ټول عمر د سلوختمو او د ومو مردارو باندې عادت وي تا ټول عمر د یتیمانو مال باندې عادت وي تا ټول عمر په مردارو باندې عادت وي تبلیغی جماعت د وجه نه مردارې دي بندې شوې بد در باندې لګي نو هیڅ خبره نشته تبلیغی جماعت ولې چاته څه نقصان رسول او دریم غټ اعتراض بل نه کوي وای ردا تبلیغان وای چې د الله نه کېدو یقین او د مخلوق نه نه کېدو یقین هر څه الله کوي مخلوق هیڅ نشي کول ابل روزه جاهل وای وای دا د قران د دوو زرو آیتونو خلاف تا سمر خلق بیوری ہوئی بچی واقعی قسم دے کہ 2000 آیات دے بجون کی ملوستی زرند میڈیا پر ذریعہ سر زمادہ کلیپ بور تو رسی کی زورت ویم مامخ کمتا تا جواب در کڑے و جاہلا دا عوامو دا ایمان سودا کون کیا او دا عوامو دا مال لٹون کیا ستا چلن زما قبول دے بسم اللہ وکا زدی کور در تلو تا تیاریم بسم اللہ وکا تبلیغی جماعت دا دیا کی دی باندی زما سر میدانی مناظرک کی کینا علمی میدان علمی ماحول افہام و تفہیم کی ماسر کینا تا خود 2000 آیتوں میں صرف یو آیات دا دی پا بطلان باندی پیش کا یو آیات پیش کا کہ نیش پیش کا ولی انشاءاللہ دا قیمت دا سبا پوری بے پیش نہ کی زدر تبیا را قرآن نصوص پیش گوم زدر تبیا حدیث مبارک پیش گوم زدر تبیا را فقہاو عبارات پیش گوم چر تبلیغی جماعت دا عقیدہ دار اسلام بنیاد دے دار توحید بنیاد دے دار شرک جرلی کٹ گئی دار باطل نہ دا عوام ذہن دا گرزی یو اللہ تر تے مائل گئی زدر تک دغ میں در ثابت نکڑا ستا پلاس باندھ جاہل ابیات کو مرسر مل گرتے اختیار ہوما او کدی تا و نکڑے شو مخی نشی رات لے انشاءاللہ راب ہم نشی بے تما تمعلوم حلوہ خورا بے تما تمعلوم دے قوم تا دوکہ ورکہ ان کیا آئندہ دے قوم تا دوکہ مورکہ ورکہ خپلی گیڑی دا پارا آئندہ پا علم تفعلو کدا و نکلے شو انشاءاللہ و بے نکلے شی بے در تیم دا اگا اللہ نہ ویرے گا دا اگا اللہ نہ ویرے گا نور دے خپل جاہل قوم تا دوکہ مورکہ ورکہ حالم دا غریبانم بوری محترم اٹھیم ختم سو مختصر الفاظو کیو دا اللہ نہ دکی دو یقین مخلوق نہ دنکی دو یقین دا زمان دا ٹول وقید دا الحمدللہ ہر سسوک کئی مخلوق حسن دیوئی اول نمبر دا کفر جز پا کی دارے چی دا تبلیغی جماعت والا اللہ ترے کسب نسبت کے من مناظر کی مخامخ چیلنج کریو مورتی دا تبلیغی جماعت والا دا یو ذمہ دار تقریر یا تحریر وخایا چا اللہ ترے کسب نسبت کرے بسم اللہ کا التزمہ مخیت آجزو ایندہ با ماجزو انشاءاللہ مورتل دا یوزم ما توی دا تبلیغیان نوی چی ارسا اللہ کئی نمورتل دا خود فیل نسبت شو کرنے دا کسب خونہ شو جاہل بچی اپا کسب و فیل کے پرخ نشے کے والے دا فیل نسبت کو قرآنم کڑے ان اللہ یفعل ما یشا بے شک اللہ کئی آغا سچی ہو گواڑی فعال اللی ما یورید کون کے دا آغا سچی اللہ ارادہ ہوئے کی دا قرآن 65-70 آیتوں ہم پر لسٹ باندی راجہ مکڑی دی چاہے اللہ تا دا فیل نسبت کڑے دے احادیثوں کی دا فیل نسبت شوے دے بلکہ شرع العقائد گلاو کا دا اللہ پازلی صفاتو کی خلق و فعل اول نمبر کی راوڑی تھی نو بیا شر القائد والا تے کافر ہوئے تو قرآن دے دین حصوص نے انکار ہو کری کہ تبلیغی جماعت والا سے گناہ ات جاہل اجر کسب و فعل کی نسبت نشی کے والے تبلیغی جماعت والا دے فعل خبر پر قسم سر تعبیر کی اعتراض ہو دویم نمبر اعتراض ہوئی دیوئی چا مخلوق اس نشی کے والے اور جبری یو مقصد دے مخلوق ورسہ کے والے شی منگوائیو داغی مطلب دارے مخلوق دا اللہ دا ارادے نہ بغیر حس نشی کے والے ماں تو دا ارادہ خود خوب گیتا لگے تبلیغان ہوئی نہ لگے موتل اکثر لگئی مولا الیاس کندے لوی رحم اللہ مکاتیب ورتا مون پیش للا اگر مشیت قید لگے ولے بزرگان لگئی
او کوي نم لګو نو دا کیده خدای څنګه څنګه چې ځاره خلی نه تر واسي کیده رسول سره تعلق ساتي د دې تبلیغي ملګری سره خبره وکا وې تاوي چار سال الله کوي مخلوق اس نشي کولای دې مطلب سره کته ته د اراده کې بیا و نه لګو بیا په فتو لګو و ما تشاؤون الا ان شاء الله تخلا کول و مړه ارادم نشي کولای چې الله نه غوختي الله چې نه غوختي ته ارادم نشي کولای کار کولري خبره ده او دریم نمبر بیا ما ته وخا دا مخلوق هیڅ نشي کولای و یاره خلق زنا کوي غلا کوي ڈاکہ کئی پلا پلا دا اللہ کئی کدا مخلوق کئی نمار تیل جاہل ہے دیسے قسم سے نسبت اللہ تک کیتا وہی دا تبلیغان چیوئی دیو سے نشکی ہو رہے ہیں دا غلا چکی دا اللہ کئی کے بندے کے بندے کے زنا چکی بندے کے غلا چکی بندے نسنگ بیتے ہوئی چی بندے سے نشکی ہو رہے ہیں مار تیلا زبان دی کتابوں نے کہ مونگ یہ قائدہ وائیو اللہ تبارک اغه صفات و نسبت مونږ جاي دا الله تعالی اغه صفات و نسبت جایز دي کوم چې د الله د ذات سره مناسب دي د الله د ذات پوری کوم صفات قائم وي کوم صفات چې د الله د ذات سره مناسب نه دي یا د الله د شان سره مناسب نه دي د الله د ذات پوری قائم نه دي دا اغه صفات و نسبت نشي کېدای الله تعالی تاسو ګورئ مونږ په طالبانو ته وایو کوم صفات چې په کوم ذات پوری قائم وي دا چې کله ذکر شي د نسبت باغ ذات ته کې بل چاته ونه کیږي تاسو ګورئ زه عموما مثال ورکوم مرغۍ د مرغۍ مرغان دی دا الوتل دا مرغان اسے بد دے و دیو پوری خائم دے اس کے دل دیو طالب را گئے ماں تو برا پچت باندے وہ ٹول والو آتا اور تو مرکا طالبان ہم والو آتا ہاں تو انہیں طالبان خون دی الوتی التا طالبان ہم ناسو مرغان ہم ناسو ٹول والو آتا الکا طالبان ہم والو تنہ طالبان ندی الوتی اسدا جی متسنگی ویچ ٹول والو آبا ماں تو اسدا جی مو خدا سبقو نبیلی ہو دلتی چھ الوتل دا دا مارغانو صفت دے دے انسان صفت نہ رہے ماں چویل والو آتا نو اگر مارغانو والو آتا طالبان ندی علو آتی مونگ چویل ہر سا اللہ کئی لدینا اگر کارونا مراد دی کم چید اللہ پا ذات پوری خائمی دا اگر صفات دی کم چید اللہ دا ذات پوری مناسب دی کتر زنا دا اللہ پا ذات پوری خائم من اغلا من نعوذ باللہ بے خوی اللہ تا نسبت دوکا کنے منی پسی بے ادھا سی جاہلانا اعتراض پتہ پر جمان باندے والی کے نو ہر سال اللہ کئی مخلوق اس نشی کے ولے اللہ دے ارادی نہ بغیر اس نشی کو یقین ہو کہ اللہ نہ غوڑی زدہ اللہ نہ سمچوتا ولے اللہ کے نہ غوڑی زدہ جب نہ سمخو سا ولے او دویم نمبر کے دا ارادی قید ہم تکو باسی بیام سے ہیں زمان بازی کلپ خلق دل تکٹ کی ہوئی دا ارادی قید خود تفصیل نہ نقل کیا جاہلان کہ دا ارادی قید تکو باسی بیام سے ہی دا ما فوق الاسباب ہر سے سوک کئی باران سوک ہو رہی بیماری سوک رہا ولی مرگ جند چا پلاس کے دے دا اللہ او دا قرآن و یمسسک اللہ بزر فلا کاشف له الا هو اللہ کے در تکلیف در ورسید اللہ نہ سوائی در نسوک نشی لری کے ولی دارا تا قرآن را خی قل پیغمبر دے خلقو تا اعلان وکا لا املک لکم ضر ولا رشدا زستا سور پار دا نفی او دا نقصان مالک نیم دارا تا قرآن را خی ایا کنا بدو ایا کنا استعین یا اللہ صرف ستان امداد غاڑو یا اللہ صرف دتا عبادت گو تا عبادت پا باب کم در سر سوک نشری کم دا مدد پا باب کم در سر سوک نشری کم دا غر طول و نصوص و خلاص دا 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 یو اللہ نا دا کدو یقین و دا مخلوق نا دا نکدو یقین دا تفصیل لے بس دا دیو اعتراضات دی نور ہم سے اعتراضات کی خوباغی باندھے عوام ہم پوئی دا دیو جاہلان بر الماوی سے بری کی تفصیل لو کم ہوتے ہم ختم سو انشاءاللہ اللہ بیا و باقی تفصیل بیا ہوئے بعضی افرادوں کی غلطی ہوئی تبلیغ جماعت میں معصوم نہ کرو افراد و غلطیاں نہیں بکے دیشی او دا غلطیاں نہیں پہ ملیانوں کس طرح پہ مدرسوں کس طرح پہ خانقاہوں کس طرح پہ ہر سب کس طرح راش زدر تریشان دئی ہونو دا یو کس یار اپلان کی تبلیغی دا غصہ مکول خدا غصہ ذاتی پہل سو کرنو تبلیغ جماعت تسل نسبت کے دلتی وہ مسئلہ راغلی ورے عالم سرا زور علم ورسر سو کالا مخی خبر دا تبلیغی جماعت دلتی مرکز تھا مچنا حسر ملاو سو شیخ صاحب ورسر ما کینو اور تخبل مسئلہ ہوئی ایو مشر ورطا دیر خستہ خبر وکڑا ویلا تبلیغ مثال خود مار اسپتال لے اسپتال تو مریضان راشی بازی پورا جوڑ شی بازی پورا جوڑ نشی بیماران لاڑ شی نیم پریما نو داقی نسبت کو اسپتال تک ول صحیح نہ دی دگ سے دلتے خلق راشی بازی صحیح لاڑ شی اصلاح ہوشی او بازی خلق اگر نیما اصلاح ہوشی دیم تک سے راشی بیرا علماء سر چیڑ کی دا علماء یاک سر تبلیغی جماعت دا اصول جاتا نہیں کھولی اللہ کی محترم کھول توفیق ہے